چې مونږ ته زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل دا وصیت وکړي چې مسلمانانو دنیا جیل لره، نو په دې وجه باندې خامخا به دا به نو سړی به ډېر ځان نه ورخطا کوي، سړی به ډېر ځان نه ورخطا کوي، ولږه به هم راځي، په دې کې به بیمارۍ نیم راځي، قرضونه به هم پکې راځي، یو مشکل به بل مشکل به خو ټولو ته به سینه پراخي او یو رب العالمین سره به تعلق برابر دی. دا ډېره لویه عظیمه خبره ده. او د دې علاجونه قرآن کریم کې الله مونږ ته ښودلي دي، په حدیثو کې نبی صلی الله علیه وسلم مونږ ته ښودلي دي. نو مونږ خو د الله بندګان یو، د هغې عبادت کوو، نو خامخا لارې ښیي. یو په هغې کې مونږ ته دا ښودلی چې یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة. کله چې یو مشکل دې لرو نو تاسو کومک حاصل کوئ زما نه په مونځ سره او په صبر سره. نو یو علاج دا دی سړی په صبر کوي، هر قسم مشکل د پېښ شو صبر، او دا به وایي چې الله پاک ستا د طرف نه هر څه وي زما په صبر دی، که دا مشکل له ظاهر کې دی کې به خیر زما دپاره، ځکه ته مسلمانانو ته خیر رسولو کو، ظاهر کې شر وي، او که نور اسم نه په دې خو به ته ماله اجرونه راکړې، بدلې به راله راکړې، نو یو حکمت نه به خالي نه زما په صبر دی. همدغه رنګې د صبر سره سره به د الله دعاګانې به دغه کوي چې الله پاک مانه دا مشکل لري که، او ځکه زه کمزور یم. دویم دغې سره دا ویل چې مونځ کول صبر والصلاة، مونځ به کې نه مونځ به کې ګوره صبر هم دې مخکې کړی دی، ځکه مصیبت مشکل چې راغلی نه صبر او مونځ به شروع کړي، داسې نه شي صبر سړی ونه کړي اول وخت کې جزې فزې وکړي بیا وروسته مونځونه کې، دا مغزې فایده نه ورکوي. بیا مونځ کوه 2 رکعاته څونه چې کولی شي وخت باندې مونځ کې، ځکه د رب العالمین سره خبرې دي اترې دي، نو یقینا چې د سړي زړه به سپکېږي، د الله سره سړی خبرې کوي، مونځ کې ودرېږي، هغې ته سجده کېږدي، سر کېږدي چې الله پاک خپل عاجزي هغه ذلت ورته ښکاره کړي. دا لویه خبره ده، انسان خپل رب ته چې ډېر نږدې وي هغه به د سجدې په حالت کې وي، او دا ډېر د ذلت او د عاجزۍ د حالت د دې نه بل نشته چې خپل سر راوالي، چې انسان په وجود کې جګ عمده دی او هغه راوالي په ځمکه کې دی رب العالمین ته. دې وجې نه دا سجده بل چاته جایز نه ده سړی وکړي، ځکه دا خالص یوازې یو د رب العالمین حق دی چې هغه ته سړی په داسې انداز سره عاجزي وکړي. نو دا 2 خبرې شوې چې صبر ورسره مونځ کول. دریم دغه دا دی چې استغفار سړی وایي، استغفار سړی ځان عادت کړي. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي څومره ادعیه چې په دې دین کې راغلي دي، حدیثو کې قرآن کې اذکار راغلي دي، په دې ټولو کې چې مؤمن ډېر احوج وي، ډېر حاجت لري، هغه د استغفار نه بل څه ډېر نه لري. باید مسلمان همیشه دپاره استغفار وي، استغفر الله استغفر الله، یا استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه، یا دام ویلی چې ربي اغفر لي وتب علی انک انت التواب الرحیم. دا ټول د استغفار کلمې دي. دا به سړی دې ته زور ورکړي، او حدیثو کې هم راغلي دي چې څوک چې استغفار همیشه دپاره وایي نو الله جل جلاله به د هغې دپاره د هر مشکل نه اسانتیا او هغه مشکل به ختم کی، هغه بوج به ختم کی. نو دا ویل کول پکار دي. دغه رنګي استغفار سره سره تسبیح ویا بیانول رب العالمین حمد ادا کول، ځکه نبی صلی الله علیه وسلم باندې دا مشکل راته دغه د دعوت مسلې وي او امت د ټول امت تربیت ورپغاړو، نو خبره نه منل پکې به وال به پکې بیزتی پکې کېدلې، دار څه کېدلې، نو سینه طبعا انسان د بندېږي او دخیږي. الله تعالی ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون، یا پیغمبر یقینا مونږ ته پته ده دا خلک چې کومې خبرې تا ته کوي مقابل کې ستا سینه پرې تنګېږي، نو فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. نو ته څه کوه تسبیح بیانوه او حمد الله بیانوه. نو معلومه شوه چې د زړه تنګسیا چې کوم ده، دا چې یو هم او غم چې کوم دی په تسبیح د الله سره دخیږي، سبحان الله ویل، الحمدلله ویل، یا سبحان الله وبحمده، داسې نور. نو دا تسبیح او حمد الله بیانول او منځ کول دا مهم علاجونه دي دپاره، دا کول پکار دي، او ان شاء الله خامخا به ضرور د مسلمان زړه اطمینان کوي او سکون راحت به پکې راځي. اعوذ بالله تعالی التوفیق، والله اعلم.